بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه تکامل شمس د لیک او لوست مضمون ښوونکی ستاسو په خدمت کې حاضر یم. هیله ده چې تر پایه راسره پاتې شئ، درسونو ته مو په دقت سره متوجه اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ او ستاسو د تېرې ورځ درس هغه کلمې چې د سي تورې پکې راغلی وي، د سي د تورې نوم، د سي د تورې شکل او د سي د تورې غږ مو وپیژندلو. همدارنګه متن مو هم ولوستلو. ګرانو زده کوونکو، راځو زموږ او ستاسو د نن ورځ درس ته. زموږ او ستاسو د نن ورځ درس د یوې کلمې سره د کوچنۍ هې یا وړه هې چې وایي، د یوې کلمې سره د کوچنۍ هې وروستاړې اضافه کول او معنا یې بدلېدل. کله چې د یوې کلمې سره موږ وړه هې اضافه کړو نو معنا یې چې کېږي بدلېږي. لکه ستر ستره، غټ غټه، لوی لویا او داسې نور. داسې کلمې شته دي چې هغې سره موږ کوچنۍ هې یو ځای کړو نو څه کېږي؟ د هغې کلمې معنا بدلوي. هغه که مذکر وي په مونث بدلوي. ګرانو زده کوونکو، تاسو متوجه شئ. لومړۍ کلمه ستر چه دی؟ ستر. ستر خو پیژنې که نه؟ لوی ته وایي ستر. خو ستر جمع هې کوچنۍ هې چې دواړه سره یوځای کړو څه کېږي؟ ستره، لویا. مذکر نوم په مونث بدل شو. راځو لوړه، لوړ جمع کوچنۍ هې څه شلو؟ لوړه. شاباسې. جګ، جګ جمع کوچنۍ هې چې یوځای کړو جګه. شاباسې. زیرک، زیرک جمع کوچنۍ هې چې یوځای شي زیرکه. ښه ګرانو زده کوونکو، تاسو کولی شئ چې ډېرې زیاتې کلمې داسې نورې هم پیدا کوي چې هغې سره دغه کوچنۍ هې یا دا ګرده هې یو ځای کوي. په آخر کې هغې څه کوي؟ د هغې معنا ته تغیر ورکوي او مذکر نوم په مونث بدلوي. سمه ده؟ شاباسې ګرانو زده کوونکو. ښه ګرانو زده کوونکو، کله چې په دې باندې پوه شئ اوس راځو یو درې کلیدي کلمې دي. یو درې کلیدي کلمې باید لومړی معنا کړو او بیا یې په مناسبو جملو کې استعمال کړو. خو ګورئ ګرانو زده کوونکو، تاسو به د کلمو په معنا کې او همدارنګه د کلمو په مناسبو جملو استعمال کې له ما سره مرسته کوئ. تاسو به ما سره یو ځای کېږئ که تاسو په دې کې برخه وانخلئ او یوازې زه تاسو ته ووایم او یوازې زه په جملو کې استعمال کوم، تاسو بیا ډېره فایده نه کوي. نو ښه خبر دا ده چې تاسو ما سره په ګډه کار وکړئ. سمه ده؟ ښه ګرانو زده کوونکو، راځو لومړۍ کلمې ته. لومړۍ کلمه زموږ ده زیرمې. زیرمې څوک کولی شي معنا کړي؟ شاباسې. ذخیره، هغه څه چې د هغې لاسته راځي. لکه موږ یو د تیلو زیرمه یا د اوبو زیرمه، هغه کوم دی چې لاسته راځي او کوم دی کې ذخیره وي، دې ته څه وایي؟ زیرمه وایي. شاباسې ګرانو زده کوونکو، څوک به راته همدغه زیرمې کلمه په جمله کې استعمال کړي؟ شاباسې. آفرین، شاباسې. موږ د اوبو زیرمې پاکې ساتو. شاباسې، ښه جمله وه. آفرین. ښه ګرانو زده کوونکو، راځو بلې کلمې ته. نعمت، څوک به راته نعمت معنا کړي؟ مفهوم چې نعمت نه؟ زه درته وایم ګرانو زده کوونکو، هغه څه چې الله پاک موږ ته راکړي وي او موږ ترېنه ګټه اخلو، فایده اخلو، دغه ټول نعمتونه دي. لکه ډوډۍ، اوبه، سترګې، خوله، ټول ژوند، ټول بدن، دغه چاپېریال چې تاسو ګورئ چې موږ ترېنه ګټه اخلو، دغه ټول د الله جل شانهو څه دي؟ نعمتونه دي. د هر یو له ځانته ځانته نعمت وایي. ښه، څوک به اوس دغه نعمت کلمه په مناسبه جمله کې استعمال کړي؟ شاباسې ته ووایه. آفرین. خوله د الله جل جلاله نعمت دی. ډېر ښه. شاباسې بل څوک؟ آفرین. زه د الله جل جلاله په نعمت شکر ادا کوم. شاباسې. آفرین. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس راځو یو بله کلمه ده، کثافات. کثافات به څوک پیژنئ؟ آفرین. همدغه خزلی، هر هغه څه چې زموږ او ستاسو
د مصارفونه اضافه کیږي د ته کثافات وای که کاغذونه وي که د ترکاری و پوستکی وي که د میوې پوستکی وي دغه ټول چې زموږ د مصرف نه اضافه وي او غرزه وي دا چیرې کثافات دي شابسي څوک به کثافات راته په مناسبه جمله کې استعمال کړي شابسي آفرین زه کثافات په خپل ځای غرزوم څومره ښه جمله څومره مناسبه جمله ګورې ګرانو زده کوونکو همیشه به کوشش کوئ چې کثافات د کور څخه بهر وباسئ په مناسبو ځایونو کې به اچوئ څه مطلب یعنی هغه کثافات دانیو کې به اچوئ تاسو به دا نه کوئ چې کثافات راواخلئ او په لختي کې ګزار کوئ او د کور مخې لختی مو بند شي یا د کور په مخ کې ګزار کوئ او هلته یو ډیران جوړ کړئ نه کوشش به کوئ چې کثافات په ډیرو مهمو ځایونو کې چکئ واچوئ هغه ځایونو کې واچوئ چې هغه ځایونه دوی لپاره ټاکل شوي وي سمه ده شابسي بل څوک به راته کثافات په مناسبه جمله کې استعمال کړي شابسي زه کوشش کوم چې خپل ټولګی له کثافاتو څخه پاک کړم څومره ښه مناسبه جمله وه شابسي ګرانو زده کوونکو آفرین ښه ګرانو زده کوونکو کله چې تاسو کلیدي کلمې ولوستلې معنا مو کړې او په مناسبو جملو کې مو هم استعمال کړې اوس راځو د څښلو د اوبو زیرمې په نوم باندې متن دی زه غواړم چې دغه متن تاسو ته ووایم تاسو متوجه شئ د څښلو د اوبو زیرمې ګرانو زده کوونکو اوبه د الله جل جلاله لوی نعمت دی له اوبو پرته ژوند نه کیږي د څښلو پاکې اوبه په بمبو سرپټو څاګانو کاریزونو چینو او نلونو کې وي ناپاکې اوبه انسان ناروغه کوي د اوبو د زیرمو شاوخوا پاکه وساتو د اوبو نل خلاص پرېنږدو د اوبو د زیرمو په شاوخوا کې کثافات وانچو د اوبو لڅا او نل سره نږدې حیوانات پرېنږدو د اوبو څا او کناره باید یو له بل څخه لرې جوړ شي د اوبو زیرمې باید پاکې وساتو د اوبو د لوښو سرونه پټ وساتو څو د ناروغیو مخه ونیول شي څومره ښکلی متن و ګرانو زده کوونکو ومنیدلو چې اوبو زیرمې موږ ته وښودلې او د اوبو زیرمې باید څنګه وساتو دا مو زده کړه ګرانو زده کوونکو زه متن یو ځل بیا لولم تاسو ما پسې تکراروئ سمه ده یو ځای ما سره لولئ سمه ده د څښلو د اوبو زیرمې ګرانو زده کوونکو اوبه د الله جل جلاله لوی نعمت دی له اوبو پرته ژوند نه کیږي د څښلو پاکې اوبه په بمبو سرپټو څاګانو کاریزونو چینو او نلونو کې وي ناپاکې اوبه انسان ناروغه کوي نو باید د اوبو د زیرمو شاوخوا پاکه وساتو د اوبو نل خلاص پرېنږدو د اوبو د زیرمو په شاوخوا کې کثافات وانچو د اوبو لڅا او نل سره نږدې حیوانات پرېنږدو د اوبو څا او کناره باید یو له بل څخه لرې جوړ شي د اوبو زیرمې باید پاکې وساتو د اوبو د لوښو سرونه پټ وساتو څو د ناروغیو مخه ونیول شي ګرانو زده کوونکو تاسو ولیدل چې د څښلو د اوبو زیرمې موږ ته څومره ښه راهنمایي کړې ده چې موږ باید څه وکړو ګرانو زده کوونکو امید لرم چې متن به مو زده کړی وي اوس راځم د دې متن اړوند یو څو پوښتنې تاسو نه کوم تاسو به ماته ځوابونه وایئ سمه ده لومړۍ پوښتنه د څښلو اوبه په کوم ځایونو کې وي په بمبو کې وي په سرپټو څاګانو کې وي چینو کې وي او کاریزونو او داسې نور سمه ده شابسي دوهمه پوښتنه له اوبو څخه څنګه سمه ګټه اخیستلی شو
شاباسي آفرين كلاشي نل او استعمال مخدم شي نل بيت بن کړو بل آفرين ساګانو سرنو بيت پټو ساتو شاباسي بل آفرين موږ تاسو بيت د کینارا او د بوسا نزدې سره جوړنو کو آفرين شاباسي بل پختنه د اوبو بي ځای لګښت په چاپريال څه غزه لري آفرین کله چې اوبو مونږ بي ځای ولګو اسراف دي بل بلدا چې د اوبو زیرمو مخلاصيږي او وشکالي راځي شابسي زمونږه چاپريال چکیږي د سرسبزي نه خرابيږي وچيږي او بل اخره زمونږه ټول ونې ټول شنه شان چکیږي وچيږي بیا با بارانون ته په تمه ترسو او به پیدا شي اخري پښتنه را څنګه او په پاکي ساتل شو آفرین د اوبو د پاکو ساتلو لپاره باید نلونه بند وساتو شاباسي بل آفرین د څاګانو سرونه باید پټ وساتو خګرانو ځکهونکو پوښمه چې مترمانه پوښي وسی ډیر څه مترنه ځکړي دي اوس راځو د تیر درس اصلي او اساسي مفهوم ته راځو د اصلي او اساسي مفهوم ډیر مهم دی نو تاسو ورته وګورئ زیرته ځل وایمه اوبه د الله جل جلاله لوی نعمت دی د څخلو اوبه په څاګانو کاریزونو چینو او نلونو کې وی د اوبو زیرمې باید پاکی وساتو چې له ناروغۍ څخه مخنیوی وشي یو ځل بیا متوجه شئ اوبه د الله جل جلاله لوی نعمت دی د څښلو اوبه په څاګانو کاریزونو چینو او نلونو کې وي د اوبو زیرمې باید پاکی وساتو چې ناروغۍ څخه مخنیوی وشي اوم لیدو ګران ځکهونکو مونږ ته ویلې چې اوبه د الله جل جلاله لوی نعمت دی او د څښلو اوبه په څاګانو کاریزونو چینو او نلونو کې پیدا کیږي او باید د هغوی ښه ساتنه وکړو تر څو ناروغ نه شو ښه ګرانو زده کوونکو تاسو اوس کولی شئ چې کتابچه او پنسل مو راواخلئ دغه د درس اصلي او اساسي مفهوم دی یو ځل یې په خپلو کتابچو کې ولیکئ او بیا یې 15 ځله د کورنۍ دندې په یوازې باندې دا بچی وکړئ تاسو په خپلو کتابچو کې ولیکئ شاباسي اوس وخت درکوم تاسو دا ولیکئ خګرانو ځکهونکو کلمو چې د متن اصلي او اساسي مفهوم ولسلو زدم کړو په کتابچو کې مو ولیکلو اوس راځو د ندای نخه د ندای نخي په کارولو په هیدل ګرانو ځکهونکو راځي د ندای نخي څنګه ده متوجه شئ تختې ته وګورئ د سې الف و نکیږي لاندې ورته یو ټکی ورکو دته شی وای دته ندای وای ندایا دا د ندای نخه ده څنګه استعمالیږي اوس به تاسو ووایم چې ندای نخه په کوم ځای کې لیکل کیږي متوجه شئ ندای لیک نخه د مثبتو امریا او منفی امریا کلمو په اخرو کې استعمالیږي څه وایي وایي د ندای لیک نخه چې ده د مثبتو امریا او منفی امریا په کلمو په اخر کې څه کیږي استعمالیږي لکه تلل یو کلمه شوله خو چې مثبت امر کو زه کله چې زه لیکو نو د زه په آخر کې بیا موږ ندایه کارو همدارنګه د تلل منفي امر چې دی مزه د مزه په صورت کې بیا څه کوو په آخر کې ندایه ورکو شاباسي ګران ځکهونکو راځو بل کلمې ته خوړل شاباسي خو یو چې په مثبت امر بدل کو وخرا کله چې وخرا کلمه رااله موږ باید په اخر کې شی کو ندای ورکو او په منفی امر باندې مخرا د مخرا په کلمه کې بیان شی کو ندای ورکو راځو بلې کلمه ته خندل تاسو کولای شئ چې د خندل کلمه په مثبت امر باندې بدل کړئ
شابسی وخاندا وخاندا دو وخاندا کلمی په اخر کې منګه نه دی ورکو د خندل د کلمی په اخر کې نه ورکو کله چې امریشو لبی ورکو وخاندا یا مثبت امریشو او یا منفی امریشو لکه مخاندا د مخاندا کلمی په اخر کې منګه چکو نه دی ورکو ګرانو زکونکو زمونږ ساسو د نن ورځ درس تر همدې زیو د راتلونکو ورځ درس مو هغه کلمې چې د سینتوره په کې راغلې وي تر راتلونکو درس پورې مو په پاک رب سپارم د الله پامان.